خاجي په پایتون کې زموږ سره موږ کولای شو پورې ار سره ډسپلی کړو په سکرین باندې چې پرنٹ دا پرنٹ دا پرنٹ 5 ماینس 2 ان سو اندا خبره درې موږ وکړلې ځینې پس موږ دا سکو چې د کمپیوټر په زموږ نه انپوټ واړي نو موږ کې دا پروګرامینګ وکړو مې ویریبل واغستو هغه له مانو مور کو نیم هغه ته می ساين کو انپوټ کمپیوټر ګم چې تا د یوزر نه انپوټ والا او تو آیا چکل ہے ان پوٹل میں خبر ہوتا ہے کچھ وٹ از یور نیم تو دا خبر یاد ساتھ پیچھے پر ڈبل کوٹس کر دے دا خبر لکھے ٹھیک دا ڈبل کوٹس میں دلتے کٹ دی اور ڈبل کوٹس میں دلتے ہم کٹ دی سائن اپ انٹرگریشن ڈبل کوٹس دن مراغا لے دی سی دی ہاں بے چی کم نے موت دا خبر ہو کرنا بس کرن میں نمیم تلاغا ڈسپلی کول ڈسپلی بچے منتا پیا انتو چی پرنٹ مائی نیم از دا پر ڈبل کوٹس کے من کٹی بیا دا دوانا مائی نیم از دا بکی نیو دیخا پلس نیم My name is دارا والا دو تیم چی پرنٹ کا پر سکرین میں نماتا شو کا My name is ڈبل ڈبل کوٹس کی رہا لیا ٹک شو لیکشن سپیس ریزی پوری اور بیا آغا بھی ریبل چی کم دیت کمپیوٹر چی تا لکم ان پر غوختے ہوتا ہو لکم انسر ورکڑو ہاں غرا والا پر کم زکی سٹور کڑو ہاں غا نیم راوان دلی زرہی ہوزے کا دی ریزلٹ بزم سر دست شی جی کل زمان سر نگا کمپیوٹر زمان ان پر غوار دیسی برازی What is your name? The screen when you see the display sheet, but this is our input wording. Then the volume of the ABC number is equal to the same number. Which is the same number. The number is already read the screen when you display it. My name is. The number is the same number. The number is the same number. ABC is the same number. ABC is the same number. My name is ABC.